د پاکستان او نړیواله مالياتی ادارې ايم اف ترمیز دا خبره د شپږ 0.15 اربا ډالر د قرض پروګرام اصلاحاتي اجنډا باندې هغه لوزنامې ته د رسیدو چاپېره چورلی چې پاکستان کال 2019 کې لاسلیک کړی و پاکستان د وخت د شدید اقتصادي بحران سره مخ دی او د هيواد مرکزى بانک سره د زر مبادله ذخیره هم 2.9 اربا ډالر پاتې شوی دا چې د سیلوکو په وینا د 2.9 درمداتو ضرورت هم په ګرانه پوره کوي د اقتصادي چارو ماهرین وايي کډای ایم ایف سره د قرض لوزدامه پرځشي نو بیا به دوس هواډونه او ګندړخیزه مالیاتي ادارې هم پاکستان ته قرض ورکول پیل کړي کی ایم ایف ک پروگرام اگر هم نه کید قرض د ایم ایف پروگرام نه پځی ای کیږي نو د هې کیمت به له اسنې صورتحال څخه نور هم خراب وي او گرانی له دې هم زات کیږي د مملک اقتصادي حال له دې هم بد کیږي او موږ د اقتصادي سکوت خوته تلیشو که څنګه هم د IMF پروګرام زغمل به داخلكو د دا لپاره ګرانوی وکړه د نوی حال لدی هم پد ترقې دي شي کی تحفظ لپاره 4 چیزو کو کرنا وړا پاکستان دا وخت د ډالرو د شدید کمی سره مخ دی او دا په داسې حال کې چې په بهر هيوادونو کې د مشته پاکستانی کارکونکو لخوا د هيواد ته په استهونکو رقمونو کې هم څکل 11% دی کمی ریکارڈ کلي شوی دی او د پاکستان د مرکزي بانک لخوا جاري شوی بیان کې ویل شوی چې په بهر هيوادونو کې مشته او پاکستانی کارکونکو د جنوري په میاشتې یو 1.9 ارب ډالر ترسیلات استهولې دي چې په تیر او دوه ډیر شو میاشتو کې ترټولو ټیټه کا چدا کوئی اشاره اوس وخت نه دا ایم ایف پرته پاکستان سره بللاره نشته زه دا هم ویم مونږ ته د جنګ کال 2023 پورې د ایم ایف پروګرام کې پات کېدل دي ځکه چې دا وخت د مېشت حال ډیر خراب دی نړیواله مالیاتی اداره ایم ایف د پاکستان لغوالي چې د ټیکسونو لمن د پراخکړې د برامدادو متدې پټیکسونو کې رعایتونه نو ورکوې د बिजلې تېلو او ګیسوبې دهم زیاتې کړې او هم دا ډول د پاکستان حکومت د نړیواله مالیاتی ادارې د شرایطو پوره کولو په دوام د ګیس پر نرخونو کې هم اضافه اعلان کړې دا ارشد حسین وایس اف امریکا دیوا اسلام آباد